د جنوبي وزیرستان کډیکوټ سیمه په زرګونو آبادی لري. د دې سیمې کډیکوټ بازار کې اولس ته یو شمېر ستونزې پېښې دي. روډ کې ګډې جوړې شوې دي، نکاسي صفائی د بجلی نظام نشته، بازار کې ولاړې اوبه د تالاب منظر پېښ کوي. نور علي وزیر رپورټ. جنوبی وزیرستان کڑیکوٹ سیمه پزرگونو آبادی لاری د دې سیمې ستر بازار کڑیکوٹ د زیو لس پکې کاروباری حلې ځلې کوي او د کور کلی ضرورتونه د دې بازار څخه پوره کوي. کڑیکوٹ بازار یو زوړ تاریخ لري خو د بده مرغه د کڑیکوٹ بازار دومره خراب شوی دی چې ځای په ځای د اوبو پکې سیندونه ولاړ دي، کډې جوړې شوې دي، ګاډې پکې تګ راتګ په مشکله کوي. یو رمې چې احتجاج وکړ په سیم بیا وکړ، دوه رمې چې احتجاج وکړ کاسن روسي چې ځای انشاءالله تاسو ته چارته شي چا و دا دور کې درام احتجاج ته چې موږ ورته یو چې به موږ سم احتجاج وکړ ځکه چې موږ ورته ډېر بنکاوي. کڑیکوٹ بازار نه کسي سیستم نشته، ټولې ګالې کچا دي او د بجلی او صفائی د پاره هیڅ قسمه نظام نشته چې له وجه یې دکانداران پریشان دي. یو شمېر ګیلې شکوې لري. ګاډه مړه خوزه تاګ لري نو ستام کوي چې به دوله به ګاډي به کاکې ګاډه په تیر شي به راکو پورته چې کوم خلته به سګې شي میش دا سول کې د تا کومه تا چې دا دربه دا نرسره یي سایی سړی دروالا شي کنه چار د په وکو د کڑیکوٹ ولسوای چې د بازار ستونزې هاورولو د پاره د زلي انتظامی سره څو زله غونډه شوې دي. د کڑیکوٹ بازار په خولو واده را سره شوې دي خو د بده مرغه د غواده په دروغو بدل شوې دي. نور علي وزیر، مشرق ټي وي، جنوبي وزیرستان.